بسم الله الرحمن الرحیم. د انفلاماتوري باول ډیزیز د تیر درس په تعقیب چې د انفلاماتوري باول ډیزیز په کلینیکي لوحه او اختلالاتو وغږیدلو، نن د انفلاماتوري باول ډیزیز په دریم لیکچر باندې غږیږو چې په دې کې د انفلاماتوري باول ډیزیز د تشخیص لپاره تشخیصي معاینات او تفریقي تشخیص سه. د انفلاماتوري باول ډیزیز د ناروغ په تشخیصي معایناتو کې کلکدې ناروغانو ته سی بي سي اجرا کو، نو کېدای شي چې انیمیا به پکې موجوده وي. په دې ناروغانو کې د انیمیا موجودیت د مختلفو فکتورونو له وجې، یو خو دا ده چې په دې ناروغانو کې بلیډنګ پیدا کیږي، د بلیډنګ له وجې کېدای شي انیمیا ورته پیدا شي. بل په کرونز ډیزیز کې سوی جذب پیدا کیږي، اوسپنه، ویټامین بی 12، فولیک اسید یا په مسله هیماتونیک ماده نه جذبیږي. نو په دې اساس ناروغانو ته چې سی بي سي وکړو انیمیا موجوده. په ناروغانو کې د سیروم د البومین سویه ښکته وي، چون پروتین لوزنګ انټیروپاتي پیدا کیږي، په دې اساس د البومین سویه په ناروغانو کې ښکته وي. همدارنګه د التهاب بي بایو مارکرونو سویه په دې ناروغانو کې اوچته وي، لکه د ای اس آر اریتروسایت سیډیمنټیشن ریټ او سی آر پی سی ریاکټیو پروتین سویه اوچته وي. دغه دوه التهابي بایو مارکرونه نه یوازې دا چې موږ سره د ناروغۍ په تشخیص کې کومک کوي، د ناروغۍ په پروګریشن معلومولو کې، د ناروغۍ د پرمختګ په معلومولو کې، او د درملنې د ریسپانس په معلومولو کې هم زموږ سره کومک کوي. څومره چې د دې دواړو اندازه زیاتیږي، په دې دلالت کوي چې په هماغه اندازه التهابي وتیره زیاته ده. یو بل ډیره مهمه معاینه د فیکل کلپروکتین په نوم ده، چې په دې کې په سټول کې د کلپروکتین اندازه تعینیږي. کلپروکتین خپل یو پروتین دی چې د نیوتروفیل څخه آزادیږي. په انفلاماتوري باول ډیزیز کې کچرته په سټول کې د کلپروکتین سویه وکتل شي، دا به زیاته وي. کلپروکتین د نیوتروفیل څخه آزادیږي، او کله چې د کلپروکتین سویه زیاته وي، نو دا د نیوتروفیل په مایګریشن دلالت کوي، او نیوتروفیل هله ساحې ته مایګریشن کوي چرته چې التهاب موجود وي. نو په دې اساس فیکل کلپروکتین په تشخیص کې له موږ سره کومک کوي. نه یوازې دا چې په تشخیص کې موږ سره کومک کوي، د ناروغۍ په تفریقي تشخیص کې هم له موږ سره کومک کوي. یو بله ناروغي ده د هضمي سیستم په خپل وخت به ولولو، اریټیبل باول سندروم، چې په هغه کې هم مثالات او د ګیډې دردونه موجود وي. د اریټیبل باول سندروم او د انفلاماتوري باول ډیزیز د تفریقي تشخیص لپاره هم د فیکل کلپروکتین څخه معاینې څخه کار اخلو، چې په انفلاماتوري باول ډیزیز کې چون دلته التهاب دی، د فیکل کلپروکتین سویه زیاته، او په اریټیبل باول سندروم کې د فیکل کلپروکتین سویه کمه وي. بل اندوسکوپي او کولونوسکوپي ده، هغه ناروغان چې سال لري او ورسره التهابي بایو مارکرونه لکه د ایسار او د سی آر پی سویه زیاته وي، او یا نوري ریډ فلک یا په ساده اصطلاح د خطر نښې ولري، نو لکه وزن کمښت ولري، وایټ لوس، ریکټل بلیډنګ ولري، انیمیا ولري، نو دې ناروغانو ته باید کولونوسکوپي او اندوسکوپي نه اجرا شي. الیو کولونوسکوپي که چیرته دې ناروغانو ته اجرا شي، نو د السراتیف کولایټس دپاره خپله منظره ده، او د کرونز ډیزیز دپاره خپله منظره ده. په السراتیف کولایټس کې هغه نورمال واسکولر پیټرن او اشکال چې کوم وي هغه له منځه تللی وي، ژر ماتېدنه موجود وي، کنټکټ بلیډنګ او خونریزي موجوده وي، او سودو پولیپ یا کاذب پولیپونه موجود وي چې په زیاتې اندازې سره. په کرونز ډیزیز کې برعکس منتشر پچ انفلامیشن موجود وي، ډیپ او ژور زخمونه ټپونه موجود وي. د مزمن التهاب له وجې کېدای شي چې په کولمو کې یا د هضمي سیستم په هره برخه کې احتمال شته چې سټرکچر یا تضیق یا تنګوالی موجود وي،
چې سټرکچر اکثرا په جیجونیوم کې همدارنګه کوبل سٹون اپیرنس کوم چې موږ تاسو په پاتولوژي کې ویل په کرونز ډیزیز کې موجودی چې د ژورو ټپونو ترمنس مخاطی غشا داسې منظره ورکوي لکه کوبل سٹون یا د فرش د تیګو غوندې. په تشخیص کې بل رادیولوژي ده، مثال باریوم انیما، خدا ډیره سنسیټیو نه ده، ډیره حساسه نه ده، او د باریوم انیما صرف او صرف د سټرکچر او د تنوالي په تشخیص کې کېدای شي له موږ سره کومک وکړي. سی ټي سکین او ایم آر آی د ناروغۍ په تشخیص کې غوره ارزښت لري. همدارنګه ناروغانو ته د ګیډ ایکسری، خصوصا هغه ناروغان چې د کولون شدید التهاب ولري، د دې په خاطر چې د کولون د ډایلټیشن پرمختګ ارزیابي کو، نو ناروغانو ته بیا په هغه وخت کې روزانه د ګیډي عکس وباسو، کلیشه وباسو، ترڅو د کولون د ډایلټیشن په هکله معلومات حاصل کو. موږ مخکې وویل چې د کولون ډایلټیشن 6 سانتي متر او یا له دې څخه زیاتېږي، کولونیک رپچر ته زمینه برابرېږي. تفریقی تشخیص د السراتیف کولایټس تفریقی تشخیص باید د یو سلسله باکتریایي ناروغیو سره وشي، لکه سلمونیلوزس، شجیلوزس چې باسیلری ډیزنتری ورته وایي چې په دې کې هم وینه لرونکی اسهال او د ګیډې دردونه موجودي، گونوکوکل پروکټایټس، همدارنګه سودو ممبران کولایټس سره باید د دې ناروغۍ تفریقی تشخیص وشي. همدارنګه یو ویروسي ناروغي هرپس سمپلکس پروکټایټس سره هم باید د انفلاماتوري باول ډیزیز تفریقی تشخیص وشي. د امیبیاز سره چې دا هم یو پروتوزوئی ناروغي ده، باید د السراتیف کولایټس پروتیموم د آی بی ډی تفریقی تشخیص وشي، ځکه په امیبیاز کې هم ډیزنتری پیدا کیږي، وینه لرونکي او مخاط لرونکي ډیاریا پیدا کیږي. همدارنګه د اسکیمیک کولایټس سره باید تفریقی تشخیص شي، چې دا په زړو خلکو کې او هغه خلک چې اتیروسکلیروزس لري پیدا کیږي. په دایورتیکولایټس کې چې د دایورتیکل التهاب ده، په دې کې هم د ګیډې دردونه او بلډ پر ریکټوم موجودي، نو باید تفریقی تشخیص یې ورسره وشي. او د کولونیک کارسینوما سره باید هم تفریقی تشخیص وشي. ګرانو محصلینو، د یادو ذکر شوو ناروغیو د تفریقی تشخیص پاک لا بده سی وایم چې ځینی ناروغي تاسو لوستي دي او ځینی چې پاتې دي دا د خیره پاینده کې ولې، نو تفریقی تشخیص دلته صرف هم دومره لازم بولو چې نمونه واخلو. خپله د السراتیف کولایټس او د کرونز ډیزیز ترمنځ هم یو څه فرقونه دي چې دلته موږ بار بار په تیرو لیکچرونو کې تکرار کړو، خو دلته په یو جدول کې سره راخلص شوې دي او راټول شوې دي. لومړی ایج ګروپ دی، السراتیف کولایټس او کرونز ډیزیز په هر عمر کې من سرات لشي، خو موږ په شروع تعریف کې وویل چې په دیرش الا سلوخ کلنۍ کې پیخي زیاتې دي. دوهم، د جنس له نظره السراتیف کولایټس نارینه او ښځینه جنس دواړه په مساوي اندازې سره اخته کوي، خو کرونز ډیزیز سلایټلی فیمل پریډامیننس دی، یو څه اندازه په ښځینه کې نسبت نارینه ته پیخي زیاتې دي. د جنټیکي فاکتورونو په حساب په السراتیف کولایټس کې جنټیکي نقصه، خصوصا هغه خلک جنټیکي مساعدت لري چې هیومن لیکوسایت انټیجن ډی آر 103 ولري، او په کرونز ډیزیز کې هغه خلک چې انټ ایمیونټی ډیفیکټیو وي او نقصه پکې موجود وي. د ریس فاکتورونو د لحاظه کرونز ډیزیز په سیګریټس کوونکو کې زیات ده. د اناتومیک ډیستریبیوشن او تقسیم بندۍ د لحاظه السراتیف کولایټس یوازې کولون اخته کوي، خو کرونز ډیزیز د هضمي سیستم هر برخه اخته کولی شي، د خولې د جوف څخه واخله انټر پیری انل ایریا پورې انټایر جی آی ټی لومن کولی شي چې د کرونز ډیزیز په واسطه اخته شي. اکسترا انټسټینل مانیفیسټیشن او اختلاطات د کولمو څخه بیرون تظاهرات او اختلاطات په السراتیف کولایټس او کرونز ډیزیز په دواړو کې عام دي. پریزنټیشن
د آرازو د السراتیف کولایټس ناروغان د بلډي ډیریا په لوحه کې کلینیک ته مراجعه کوي، خو د کرونز ډیزیز ناروغانو کلینیکی لوحه ویریبل ده، متغیره ده، کیدای شي د درد سره، کیدای شي د اسهال سره، د وزن د کمښت سره، د سوی جذب د سندروم سره، او یا د نورو مختلفو کلینیکي لوحو سره کلینیک ته مراجعه وکړي. د هیستولوژي د لحاظه په السراتیف کولایټس کې التهاب د مقوزه د طبقې پورې محدود دی، یوازې او یوازې د مقوزه په طبقه کې نه التهاب موجودي. د دې ترڅنګ چې په مقوزه طبقه کې التهاب موجودي، په ناروغانو کې کرپټ اپسی او کرپټایټس موجود وي، خو په کرونز ډیزیز کې بیا التهاب یوازې او یوازې د مکوزه د طبقې پورې محدود نه وي، سب مکوزه طبقې او حتی کله کله ترانس میورال انفلامیشن موجودی، مطلب دا چې ټولې طبقو کې که مکوزه او که سب مکوزه ده په ټولو کې که مسکولارس ده التهاب موجودی، ژور ټپونه پکې موجودی، فیستولاګانې پکې موجودی او اپسیګانې پکې موجودی، استرکچر یا تضایق او تنګوالی پکې پیدا کیږي. نو دا د السراتیف کولایټس او کرونز ډیزیز ترمنځ خپل منځي فرق و چې دغه تیرې خبرې چې موږ وکړلې دا ټولې په دې جدول کې خلاصه شوې دي.